او مونږ هسې د دې خاورې عظمت نه ستایو جانانه پنجاب خو د یو د باچا خان غوندې پیدا کړي د چا خوب له ویرې ورک دی د چا هسې زړه راډک دی د نفرت هوا لګیږي چا په چا یې خېټو خوی د اورنګ را باندې سر ګرځوي خوی د اورنګ را باندې سر ګرځوي او رخت شرنګ را باندې سر ګرځوي او د خولې په جنگ په سړی سر ګرځوم د خولې په جنگ په سړی سر ګرځوم د سترګو جنگ را باندې سر ګرځوي اسب سالارزی ورته بلنه ورکوم چې راشي خپل کلام را سره شریکي اسب سالارزی لیکلی ورته ټوله پښتونخوا زمانه واخله دنیا کې خود څوک نسل د افغان غوندې پیدا کی او مونږ هسې د دې خاورې عظمت نه ستایو جانانه پنجاب خو د یو د باچا خان غوندې پیدا کی ډېره زیاته مننه د دغه ټولنې چې مونږ له هم دغه درناوی راکړو او مونږ اوري زه به ورته انتخاب شعرونه ویم د وکیل صاحب هم ډېره زیاته مننه کوم چونکې زمونږ د ضلع شانګلې دی او په دوی او په افسر افغان باندې زمونږ دا شانګله ښکلې هم ده او بلا خلکو وپېژندم نو کټې مې چې باید مونږ د پښتون ولس چې مونږ کم یو که نه مونږ لږ په غفلت کې پراته یو نو زه یو نظم دی هغه به ویم د باقر صاحب یو نظم دی هر پښتون د وخت غلام دی هر پښتون د وخت غلام دی څوک له ژبې اویزان دی څوک خوړلی تور زندان دی څوک په ماتو خپو روان دی څوک خوړلی تور زندان دی څوک په ماتو خپو روان دی څوک خپل رزق ته حیران دی د چا خوب له ویرې ورک دی د چا هسې زړه راډک دی د نفرت هوا لګیږي چا په چا ایښی ټوپک دی د نفرت هوا لګیږي چا په چا ایښی ټوپک دی د دې ځمکې قتلګاه ته حق ایران پورته فلق دی د تاریخ ملا یې تغمې کړه دا پې چا کړی ګزار دی ته به وایې که مارغه دی چې پښتون د نړۍ ښکار دی ته به وایې که مارغه دی چې پښتون د نړۍ ښکار دی هدیرې تر ښاره راغلی هر یو ځای شهید آباد شو لا شروع نسل کشي د چا ویل وطن آباد شو لا شروع نسل کشي د چا ویل وطن آباد شو دا ستم د کوم یزید دی د جماعت محراب شهید دی سور په وینو کې امام دی هر پښتون د وخت غلام دی د کتاب نه نفرت دی وکیل صاحب د کتاب نه نفرت دی د نصاب نه نفرت دی د ازغو کروندګر دی د ګلاب نه نفرت دی په تیره رو ریبل کیږو د غنمو نه ارزان یو چې اوبه تې څکلی نه شو موږ د داسې سیند مارغان یو چې اوبه تې څکلی نه شو موږ د داسې سیند مارغان یو په خوبونو کې جنګ وینو د تعبیر نه برور یو دا زموږ خپو کې چې پروت دی دې زنځیر نه مرمور یو په خوبونو کې جنګ وینو د تعبیر نه مرور یو دا زموږ خپو کې چې پروت دی دې زنځیر نه مرور یو شملې ډېرې خو سر نشته د پښتون یو ریبر نشته بې حیا او بې پردې شو د کورونو مور نشته بې حیا او بې پردې شو په کورونو مور نشته په هر کور کې ویر جړا ده په خادیو کې غوغا ده بې دوزخه په اور سوځي که کابل که پښتونخوا ده ړنګ او بنګ در او بام دی هر پښتون د وخت غلام دی له نقشې نه مو وباسي له نقشې نه مو وباسي ټول جهان راته یو شوی خپل لاسونه ترېنه ساتو خپل ګریوان راته یو شوی خپل لاسونه ترېنه ساتو خپل ګریوان نه یو شوی داسې حال ته یو راغلی چې نه مړه یو نه ژوندي یو ټول جهان مو تماشه کړي د پاړو د لاس ډولګي یو ټول جهان مو تماشه کړي د پاړو د لاس ډولګي یو هر چراغ مو باد وجلی د تیارو په تواب سر یو خلک وختل سپوږمۍ ته موږ له هسې در په در یو خلک وختل سپوږمۍ ته موږ له هسې در په در یو له آدمه تر دې دمه خدای خلاص له جنګ نشو د آدمه تر دې دمه خدای خلاص له جنګ نشو د نفرت په دې تیزاب و دین زیات بدرنګ نشو د نفرت په دې تیزاب و دین زیات بدرنګ نشو چې سوای وجل کیږو چې سنه وایو ختمیږو چې سوای وجل کیږو چې سنه وایو ختمیږو دا لا څرنګه نظام دی هر پښتون د وخت غلام دی خاموشي شورا کې لنګه اخر شور را پیدا کو چې بصری می لخلیزي داسې اور را پیدا کو د نفاق وینه مخرینور د شعور نظر متد دی د نفاق وینه مخرینور د شعور نظر متد دی پر نا ورځ را غورځيږو په یو منزل او یو لار
پرنا ورځ راغورځېږو یو منزل او یوه لار شئ یو گفتار او یو کردار شئ یو منزل او یو کردار شئ د یو بل ګریوان راټول کئ یوه ستن او بل تار شئ او کنې ځمه باچا خان ته کنې ځمه مرویس خان ته کنې ځمه ابدالي ته کنې ځمه مرویس خان ته حال به وایم هغه ته کنې ځمه بیډ نیکه ته کنې ځمه بیډ نیکه ته چې پښتون لاړه تباه شو نه د دین نه د دنیا شو د باقر رسته پیغام دی هر پښتون د غلام دی یو جهان منل